او دارمان به مې بیا سره شي، بیا به مې سره شي د لور دارمان، چې د هغې غونډې کپڑے اوسېدلی شوې، د هغې غونډ دا سامان چې کوم دی اوسېدلی شو. نو زه به د خپلو ماشومانو د کپڑو غم کوم، او که د دې لور د داج غم به کوم. او دوه میاشتې پسې واده و، دوه میاشتې پس، دوه میاشتې پس د دې خورکۍ واده، او دوه میاشتې پسې واده و. تاسو وګورئ، تاسو به حیران شئ چې دا به څنګه قسم مور وې. تاسو به وایئ چې یاره موږ دلته چېرته د بازار هغه ډیران نه هغې ته راغلي. دا وګورئ، دا د ده لورکۍ وه او د هغې د جهیز سامان دی، د دې دا حالات جوړ شوی. دا وګورئ، په دې غریبه غریبۍ کې یو یو سیز اغستل. چې زه څنګه را دننه شوم او دې حالات ته مو کتل، ما من یکدم چې کوم دی نو بس چل وشو، او بس کسانو زه ډډ ډ کړم چې بیا رایخ شوم د تره کور مې بے ہوش شوی وی. پیارا کنڈم زری زری دزڑ، پیارا کنڈم زری زری. کله چې ملګرو سین یا سمندر یو انسان واخلی، نو د هغه دا کوشش وی چې کوم بوټی تلاس واچو چې رزه د دې اوبو نه وزم. داسې د دې ژوند هم سلسله ده. کله چې یو انسان ته ډیر زیات تکلیف ورسی، نو د هغه دا کوشش وي چې څوک به زما دا پریاد واوري. گنجی کلی دی ملګرو تختبای، څو ورځې مخکې په دې کور کې اور لګېدلی، خو دا اور په دې کور نه دی لګېدلی، دا اور د دې ماماجي په ارمانونو باندې لګېدلی دی. یو خبره راته وکړه، او والله چې دا زړه مې راډک ته ځم چې چغې درته ووامه. دا صندوق کیمرمین صاحب راواخله. دا د ده لورکۍ وه او د هغې د جهیز سامان دی، د دې دا حالات جوړ شوی. ده وګورئ، په دې غریبه غریبۍ کې یو یو سیز اغستل. نو زه وایم چې کله دا حالات لیدلی دی مشر، نو دا لاخلی چې ژوندی دی. ماماجي هر څه داسې پراته دي لکه چې زه وایم چې سکاری یو. دا څنګه دا اور ولګېدو؟ نوید بھائی، زو خو چکم دے پر رحمان کاٹر ملکی ہوں ماں دا غیل ساتو روپو دیاڑی مارے ماں او بھائی زو چکم دے نو کل دو موبائل پا آواز خبر شو ماں یا بر رتا وینا وکلا چی معمولی وانتی ٹانکا دا ووری لگے دلے دے نو آغا زو پا خواب پا خوشحالی بند روان شو ماں مل معمولی وانتی ٹانکا دا او بس یو سڑے بو لرا ولم آغوی با آغا ٹانکا ولے گئی آغا چی زر آورا سیدم زمان ما شومان دغلتا ناس ناس کو زمان ما شومان ناس تو با بار زما ماشومان ما خزا ناسته و بار با کسکی بار با کسکی ناسته و چی ما سنگ را دیخوا دلتا را دم او خپل حالت مو قتل زما پریزونا پریجو واشنگ مشین پا دی غریب بای که ما اغسطیو او دا کوٹ هم دسی عباده کرده و چی دا قوت او دا بین زیر کم پیسی می اغسطیو باقی می یو بلاک را وڑه زما دی ٹولو گا وندیان تا پتا دا چی یو یو بلاک ماما را وڑو پکال پکال با مالا کمرا رو رسولا اغه ټیم کې چې کوم دی ماما نه الله تعالی رحم وکړو او کمره ورسه ده الله پاک ورسه ولا پاغه ورو لګي او پاغه ورو لګي دو اغه کوم چې زما د لور سامانو د داجو د داج سامان را سره اغه یو نیم لک روپو سامانو اغه کې یو تول سره او د سې چې کوم دی لس دو لس روپې هغه ما شو ملر می کې خو دی وي اغه بابا دا اغه پو اغه په سامانونو کې ستو وس وس لګه د لور ارمان باندې مور ولګي دی. یو سوچ بدی چې زه د خیر سره لور لمې وړو کې وړو کې سیز راولې دی بکس ډک ته زما غ شمله په پوچته شي چې لور یې ډېر درنه را رخصت کړی دا نو ما چې کم دی نو بس نوید بھائی بس د سکار ہو چې څنګه را ورسې ته مو بس دا غون مخلوق چې کم دی الله تعالی دې څنګه یې ور سره خو کی هغه ور د کنټرول نه بارو خو بیا هم دا وي خپل رحمت کړو او د تاسین نه گاډه را وستلې هغه ته نیولې و د ما په کور باندې چې زه څنګه را دن شم او دې حالات ته مو قتل ما من یکدم چې کم دی نو بس چل وشو او بس کسانو زه ډډ ډ کړم چې بیا را یخ شم د تر کور مې نو نن بے ہوش شوی وی بے ہوش شوی ما او نن مې د ترو کور کې مش پوا او زما ماشومانو کټونه مټونه او جامې وی نو ټولر سه سوزی دي نو ار ټول سوزی دي چې کم جوړې وی ما په بری غریبۍ کې سو پې ما غستې وی اگې نو خدای اخلاص کما دا د الله تر طرف وا دا د انسان تر طرف نه وا دا د لورکې سامانونه دي دا لورکې سامانونه دي غلګ مخ کې پراتري باغ لګه مانی
هغه چې کوم دی نو بس غونډ سامان یو نیم لاکھ روپو سامان هغه وسېدلی شو له هغې نه زه خلاص شوم چې خپل یو جوړې د کپړو ته پرېوتم. او تا د څه نه دا اور لګېدلی و؟ دا به فرج باندې سټبلایزر پروت و د هغې نه سپارک شوی و او هغه چې کوم دی نو پردې ته بیا سپارک رسېدلی و او هغه سپارک چې کوم دی لاندې چې کوم دی نو ډبل بیټ و بیا پکې لس دولس جوړې کپړې پرتې وې یو انمارۍ کې پای کې زما د لور سامان هم پروت و. ماما جی اوس به د دې لور دا سامانونه چې را پوره کړې نو څه دې خیال دی؟ بس دغه دغه اړی موړی وه خو زما په هغې باندې اور ولګېدو اوس بس بس الله تعالی دې رحم وکړي چې الله دې خپل در راکړي. ملګرو سره لږ نمبر شریک کړئ. 0303-5361-991 دغه ملګرو د دې ماما جی نمبر دی دا هغه سټبلایزر دی چې په دې کور قیامت راوست د الله له طرفه ده خو امتحان دی. د دې ماما جی هغه امید ته اور ولګېدو دا کمره در سره خیم ملګرو لکه تاسو وګورئ تاسو به حیران شئ چې دا به څنګه قسم مور وې. تاسو به وایئ چې یاره موږ دلته چېرته د بازار هغه ډیران نه هغې ته راغلي ده وګورئ. اے توبه استغفارې اے دا وګورئ دا هغه کمره ده چې په دې کې اور لګېدلی او دا وګورئ ګیر چاپیره ورته ما کیمرامین صاحب دا پکې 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 سوځېدلی دي نو سوچ وکړئ چې دا به څومره ټیم نه لګېدلی و او دا هغه ارمان دی وګورئ ښه دا هغه ارمان دی د هغې خورکۍ زه یم چې دې ته ګوري دی ماما جی باندې بس چل کېږي دا ډبل بیټ دی دلته راشه تیارم ده خو دا وګورئ ملګرو اے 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 دا پوم دا پوم دا وګورو ها په 15000 روپۍ دا پوم اخیستې وې دا کمره د دې دا حال دی دا بسترې دي څنګه چې ماما جی وویل چې به زما بچي چې کوم دی نو اوسېدی او د بل کور کې سمبلومې دا غونډې کپړې دي دا لوښي دي هر یو سیز د دې کور ځکه چې دا مین کمره وه د دې کور مین کمره وه ماما جی په ډېر تکلیف و په ډېره سخته باندې دا کمره جوړه کړې وه نو چې کله په دې کمره باندې اور ولګېدو ماما جی وویل زه را ننوتم په بېهوشه شوم ته له اوس هم ښې ماما جی چې ژوندی دا یې شوکیس دا یې اے ایره ده الله توبه خدایه دا وګورئ دا زمونږ هغه خویندو پیزارونه د ماشومانو پیزارونه ټولې کپړې بدل ده چې په دې کور کې ساړی موړی وه هغه د دې کمرې کې چې څه وو هغه ټول سوځېدلي دي یو سیزن نه دی بچ شوی دا اسري وګورئ خدام دې د لورکۍ وه دا اسري مې را داج دپاره اغوستې وه دا مې پکې کتلی وه زما د لور ډېر په ارمان باندې واخیستل هغه اسري او هغه اسري چې کوم دی نن داسې حالاتو کې پرته ده زه به څه وکړم په دې غریبۍ کې به څو نور بیا چې کوم دی نو څومره سوداګانې کوم او څومره دغه به کوم په دې مل کې چې کوم دی زما مزدوري ده هغې کې زه وړوله رزق پیدا کما هغې کې زه وړوله کپڑے پیدا کما او دا ارمان به مې بیا د سره شي بیا به مې د سره شي د لور د ارمان چې د هغې غونډې کپڑے اوسېدلی شوې د هغې غونډ دا سامان چې کوم دی اوسېدلی شو او د هغې لس دولس زره روپۍ مې هغې په خپلو کپڑو کې کېدلی چې زما پلار اوس نه کېږي. ملګرو زموږ د دې غریبانانو د کورونو دا سیستم داسې دی الله جل شانه دی زمونږ چې کومې میندې دي هغوی له د الله پاک ډېر عمر او ژوند ورکړي ای د دې خاوند نه په سبانه باندې کله لس علی کله شل علی کله پنځوس علی او هغې سیټ ته کړي هغې له لس او شل غوټې ورکړي خو چې کله دلته کې ملګرو په محله کې چېرته منیارې والا آواز وکړي نو هغه مور وایي ورشه بچیه څه تې را دننه که چې یو سیس خو درله واخلم نو دا اسري به دا ماما جی بیا واخلي سوال نه پیدا کیږي. په دې چې کوم حالات دي نو په دې کې خلک خېټې له رزق نشي پیدا کولی نو څوک به سامانونه سوالي او دا کمره ورته لګو خو کیمرامین صاحب دا وګورو دا چاودلی ده به د دې دا چت هم ختم دی د دې دا چت هم چې کوم دی نو دا د دې چت ته وګورئ بس هغه دوه کمرې دا یو کچن یو کمرې ځان له جوړه کړو دا نور خو تاسو وګورئ دلته خو دا نور دا نه دا دا کم دا کور چې کوم دی لاندې پاتې شوی دی ښه دا خو د مشرانو د لاس کمرې دي هغې کې هم ګاډرې نوید بهي هغه هم کې هم ګاډرې تاو شوي دي برګې ماتې دي او د مور د لس کمرې مې وې او دې کې ګاډرې ماډرې ماتې دي نو دې د لاسه چې کوم دی بل ورځو پرېښنا راله لپړقه شوله دې وخت کې چې کوم دی زما خپله کمره وه زما ماشومې لور ژړل او ماشومې لور مې ژړل چې مور یې زه خپلې کمرې ته ورننوځم او ما ورته وویل چې زه چې دوره اتره کره به لاړ شو او ماشومان مې روان کړو توره تیاره کې اتره کره مې شپه وکړله نو زما خو کټ نشته دی بستره مې نشته دی او دې وخت کې چې کوم دی زما دا ماشومان چې کوم دی په سرتوري کټ باندې پراته یو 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 جوړه
جوړه کپڑے پاتې شي وي یو جوړه کپڑے پاتې شي وي نو زه به د خپل ماشومان د کپڑو غم کوم او کو د لور د داج غم بکوم او دوه میاشتې پس واده دوه میاشتې پس دوه میاشتې پس د دې خوره کوي او دوه میاشتې پس واده زړه بم ډیر زیات خوشاله چې زه شکر الحمد په خپل غریب غریبۍ کې مولوی یو سیز راغستې بکس کې پروت دی او او زړه مې ډیر زیات خوشاله ما ولزا ما وتل لور کې خپکه غم اوس یې اواز خراب شوه دی د جړاله چې کم دین هغه د سیدا ما ته وی چې رابو تا پر غریبۍ کې مال سامان کړو او هغه چې کم دین ور واغستل شو ور واغستو او پر غریبۍ کې چې کم زیات ما تا پر غریبۍ نه خپه دی لس دولس روپۍ ډبل موتل بچی بل لمن شاٹ کیږي پیسې مال راکه ما تنخواه لرې ده زه به دله بیا پیسې درکم هغه راته لور مې وویل چې درکوم د لابو چې زه رالم نو ماله مې لور پیسې راغستې خو لورې هغه رمان مینه سره نه کو هغه سوځېدلی دي پیسې هم سوځېدلی هو هغه ټولې سوځېدلی دي غونډې بس دا والله چې دا ماته اکثر دا نوید بھائی دا پرت چکم دے نہ دما ڈیر زیت پکری بھائی مان دی نہ کوت پیسے میں لگے لگے راوخ کلی وی او اگے مانے میں دا پر جا گس دے او اگے غلگ لگ کشتو نو ما داخل اول او دغه سوپی چکم دین دے ما دے خز اگس دے گا ونڈر نہ کر دا اگس دے ویل دا بل منگ لگے لگے در کو ما ورتے ول مل زما پلار پر سوپو کے نہ دے نس زما پلار چکم دے نو زما پلار پر جنگل کٹ کے نس تے زو غریب سڑے مو زو سوپو کے نشم کے نس تے زه چې کم دین زه په سوبو کې نشم کېناستل زه مال ماته ځان بری ښکاري زه ډېر زیات عجز یم زه ډېر زیات عجز یم ماته ځان بری ښکاري زه په سوبو کې نشم سوپی دی الله اکبر نورې دا سوپی دی مونږ دا سوپی دی ډېره ګرانه ده یار الله جل شانه دې په اسانه کې رابطې کېږي د ډېر لرې لرې نوید بھائی مال راشه منگلا آواز اچت کا زو تو انکار کم زو میرا سوک ویڈیو ہم نے شیئر کے امداد یو طرف تک خو کوز د تخکاری چې دا ماما جی محتاج دے د ته ضرورت تے نو که امداد ور سره نشی کولے دا ویڈیو ور ل شیئر کئ که چرته صرف دغه خور کئ ل دغه داد دا سامان هم سوک را برابر کی چې دغه خور نیمګړی ارمان پاتې نشی چې هغه خور ته هغه د خاون په کور کې سوک دا ونه وی چې پلار د لسنی دی کړی دا ویڈیو ور لپ اخلاص باندھے شیئر کی او حالات تاسو پخپل باندھے وہ قتل جیسا حالات تھی چرتم اللہ خاد آباد او خوشحال ساتا دل اللہ پاما.